په هغې کې مشهوره واقعه هغه دا ده چې عمر رضی الله عنه یو ځل هغه د کور نه ووتو، دا ډېر زیات د اسلام او د مسلمانانو مخالف و رضی الله عنه. نو هغه چې د کور نه وځي او دې دپاره چې نبي صلی الله علیه وسلم ته نقصان ورسوي، تکلیف به یې رسو صحابو ته. او بیا چې د نبي صلی الله علیه وسلم، نبي صلی الله علیه وسلم خو خیر د معتبرې کورنۍ و، د قریشو نه د بني هاشم، نه هغې ته به دومره برای راست مباشر شکل کې دومره چا تکلیف نشو رسولی، خو لیکن بیا به هم چې دی خلکو هغې ته تکلیف رسو، خبرې به یې ورته کولې. نو یو ورځ دې اراده وکړه داسې په تیش کې رالو. عمر رضی الله عنه دا دې مطلب یعنی باید دې ته زموږ توجه وي. عمر رضی الله عنه د اسلام نه مخکې شراب به هم ډېر څکل. نو مقصد دا دی چې یو داسې انسان چې هغه شجاعت هم لري او بهادري هم په هغې کې وي، او بیا چې دی هغه بعضې وخت کې چې نشه کوي نو هغه په تیش کې راځي انسان. یعنی کېدی شي چې دا په داسې حالت کې یو وخت کې دی راووتو په دې نیت باندې چې نبي صلی الله علیه وسلم هغه قتل کړي، حالان کې نبي صلی الله علیه وسلم قتلول دومره آسان کار هم نه و. بني هاشم چې دی هغوی حفاظت یې کوو، د هغې نه به دفاع کوله، که مسلمانانو که غیر مسلمانانو. د کفر سره به عبدالمطلب کافر و، خو لیکن چې دی نبي صلی الله علیه وسلم نه به دفاع کوله. نو هغه راوتی دی، شجاع انسان و. لاره کې چې دی د بني زهره قبیلې یو سړی ورته مخې ته راغله، ورته ویل چې چېرته روان یې عمره، ته محمد قتل صلی الله علیه وسلم؟ هغه ورته ویل چې هغه ورته ویل چې تا به بني هاشم به بیا پرېږدي، ته د هغې نه خلاصېدی شي، هغې خو به ستا بدله اخلي، بیا تا نه بدله اخلي. یعنې وارننګ یې کوو، منع کوئ. نو مقصد دا دی هغه ورته ویل چې ته د خپل ځان غم وکړه، ورشه کور ته، خور کره دې ورشه او خپل اوښې له دې ورشه، اوښې او ستا اوښې او ستا خور چې دی هغوی مسلمانان شوي دي، ته روان یې اوس محمد صلی الله علیه وسلم هغه چې دی وژني، هغه ځای نه راستون شي خور کره راشي، یا خور کره چې دی کله چې راشي نو مقصد دا دی چې هلته د هغې خور وي او د هغې خاوند وي، ورسره چې دی خباب رضی الله عنه هغوی کره میلمه یي لکه. نو کله چې خباب رضی الله عنه پوه شي چې یاره عمر را روان دی، هغه په کور کې ځان پټ کړي، هیبت و ډېر زیات، او خباب رضی الله عنه په کمزورو صحابو کې و. نو د هغې د دفاع څوک نه و، نو هغه چې دی په کور کې پټ شي. کله چې هغه راشي عمر رضی الله عنه د قرآن څه تلاوت د هغې په غوږ ولګي، نو عمر رضی الله عنه یو دم خپل هغه خور له چې دی سپېړه ورکړي، او بیا چې دی هغه زړه کې داسې څه نرمي غوندې پې پیدا شي، نو بیا هغه خور ته وایي چې تاسو دا څه شی لوستو ته ما ته راکړه. هغه چې دی هغه سورت طه هغې ته ورکړي، او د سورت طه تلاوت عمر رضی الله عنه چې کله شروع کړي دا پې اثر وکړي یو دم، نو هغه د قرآن کریم تلاوت و چې د هغې زړه ته ورغلو، او عمر رضی الله عنه هلته چې دی مسلمان شو. سبحان الله. او بیا د هغې نه وروسته چې کله مسلمان شو نو هغه اراده وکړه چې نبي صلی الله علیه وسلم خواته راشي. نو نبي صلی الله علیه وسلم په دارالارقم کې وي، نو هلته صحابو سره حمزه رضی الله عنه هم یو څو ورځې مخکې مسلمان شوي، یعنې یو 2-3 ورځې مخکې مسلمان شوي. نو صحابه شروع کړي، ورشي وټکوي، نو صحابه ویریږي چې یاره عمر راغلی دی، هسې نه نبي صلی الله علیه وسلم ته نقصان ونه رسوي. ولیکن هلته حمزه رضی الله عنه هغه هم ډېر بهادر صحابي و، هغه ورته وفرمیل چې هغه دا را پرېږدئ، هېڅ قسم ته نقصان نبي صلی الله علیه وسلم ته نشي رسولی، زما دې په الله قسم دا کومه توره چې ځان سره راوړی وم په دې باندې به چې دی مطلب دا دی چې مونږ به یې قتل کړو. نو مقصد دا دی چې کله بیا هغه ته دروازه کولو کړی شوه، او بیا چې دی مقصد هغه کلمه وویله، مسلمان شو. صحابه چې دی ډېر زیات خوشحاله شو، بلکې په اوچت اواز باندې هغې تکبیر وویلو، ځکه چې د هغې توقع نه وه چې عمر به چې دی هغه مسلمان شي. نو هغه چې دی مسلمان شو. د هغه ورځ نه حدیث کې راځي چې عبدالله بن مسعود رضی الله عنه فرمایي چې د هغه ورځ نه مسلمانانو ته چې دی بیا عزت میلاو شو، ښکاره به چې دی خلکو د خپل ایمان اظهار به کوو، هغې نه مخکې چې دی خپل ایمان اظهار به چا نه شو.